اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه ما ډاکټر محمد وسیم. نن به مونږ کو تورکس پارت 1 دا د ام بي بي اس پی ام ډي سی ان ای بي ایگزام چې څوک ورکوي ان اری د هغو لپاره د نرسینګ څومره سټوډنټس دي د هغو لپاره او د ډیپلوما سټوډنټس لپاره دي. ان ای بي ان اری والے لپاره به ان شاء الله سپیشل ام سی کیوز کو او د نرسینګ او ډیپلوما والے چې کوم دي دوی به د خپل سلیبس مطابق د دینه ټاپک چوته. نن مونږ کو تورکس پارت 1 کو بدی کو بیسیک اناټمی اف تورکس په کو سټرکچر اف د thoracic wall به کو sternum به کو ribs Costal Cartilages, joints of the chest wall and joints of the ribs. Basic anatomy of thorax or chest. Thorax the balsawi chest or the humoi the area between the neck and the abdomen, the neck the set of the abdomen the kheti pa manski che kam ilaqa kam zede kam area da agita soy agita thorax way. Da flat we front ta or behind ta or round we pa side sara thik sho. بل دا چې کوم د فریم ورک یا تورسیک کیج جوړي دا تورسیک کیج سوق جوړي دا زموږ ورټیبرل کانم جوړي ریبس اینڈ انټرکاسټل سپیسز سټرنم اینڈ کوسټل کارټیلیجز دا را یو ځای شي او دا زموږ سره شي جوړ کی دا زموږ سره تورسیک کیج جوړي. سوپیریورلی چې کوم دی نو د دې چا سره کمیونیکیشن دا کمیونیکیټس وذ د نیک د سټ سره او انفیریورلی وای لاندې سایډ ته بر طرف ته دا سټ سره تورسیک کیج لګیدلې وي لاندې سایډ د دې سره شي وي ډایفرام چې هغه دا سیپریټ جدا کوي فرام د ابډامن د ابډامن نه سکی جدا کوي. تاسو دې ته وګورئ دا زموږ شو د انټیریور سایډ شو فرنٹ شو د فرنٹ دا هم سی شری فلیټ دی ټیک شو او بیک سایډ ته که تاسو وګورئ دا ورټیبرل کانم شو او د بیک سایډ شو نو دا بیک سایډ هم د دې شری فلیټ دی او که تاسو ر دینه چې کوم ریبس د دې تاو شوی دي دا ریبس شری دا راوند شوی دي نو د دې لیټرل سایډ چې کوم دی هغه شری دي هغه راوند دي نو مخې ته فرنٹ تا انټیریور او پوسټیریورلی به دا شوی دا و فلیټ خو لیټرل سایډز ته به دا شوی دا به راوند وي او سوپیریورلی د دې نه بره به په سی شاټه شوی نیک په اټیچ شوی د دې نه بره به شوی نیک په وي او دلته کې د دې سره لاندې طرف نه سا اټیچ شوی د سره انفیریورلی چې کوم دی نو د سره ډایفرام اټیچ شوی وي. نو د دې فنکشن سره فنکشن چې کوم دی دا پروټیکشن کوي اف لنګز اینڈ هارت زموږ سره د پیپړو او د زړه پروټیکشن کوي پرووایډ پلیس اف اټیچمنٹ فار د مسلز د دې نه علاوه د مختلف مسلز چې کوم دی هغه اټیچ کیږي پای کې زموږ سره تورکس مسل شو اپر ایکسټریمیټیز د لاسو چې کوم مسلز دي ابډامن د خېټې مسلز اینڈ بیک مسلز او د ملار طرف نه چې کوم مسلز دی هغه د سره سکیږي اټیچ کیږي د تورسیک کیج سره یعنی دا کیج مونږ څه ته وایي پنجرې ته وایو کنه پای کې مونږ یې شی بندو نو هغه نه پیرا پنجره تاوي دغه سي دا اډوکی چې کوم دي دا ریبس چې دي نو دا زموږ سره سکه د هارت اغم نازک ته د دین علاوه پیپړي لنګز هم نازک دي نو دا د هغه پروټیکشن کوي هغه بدی کې سوي بند وي د دین علاوه څومره د موږ سره د چست چې کوم مسلز دي هغه ور سره اټیچ وي د بیک سایډ نه مسلز راغلي وي کوم زموږ سره اپر ایکسټریمیټي مسلز وي هغه ور سره اټیچ وي د ابډامن نزینی مسلز راغلي وي نو دا ردی سره سوي اټیچ وي دا thoracic cavity can be divided into د دې کتا سو ګوري بدی کې یو کیویټي جوړیږي دنه یو خالی ځای جوړیږي نو پاغه پس کې ډیوایډ کیږي په میډین پارټیشن کې او لیټرل کې نو میډین کې میډیاستینم وی او لیټرلی چې کوم دی نو زموږ سره پلیس فلورا وی او لنګز وی د تاسو ورسته په ډیټیل کوم. د دین علاوه زموږ سره شي ویزرل فلورا وی ویزرل فلورا څه وایي چې دا یو تhin ممبرین دی چې هغه لنګ سکی کور کوي تاسو دا په ډایګرام کې خیم which passes from each lung at its root to the inner surface of the chest wall where it is called parietal flora. نو دا دوه قسمه وي یو ته زموږ سره ویزرل فلورا وي یو ته parietal flora دا چې کوم دی تاسو ته خیم او د دین علاوه زموږ سره فلورل کیویټي وي نو کیویټي سی شي ار پرزنت وي ان ایچ ساید اف thorax دا د هر دوانو ساید تر thorax پرزنت وي موجود وي بټوین د لنګز په منځ کې and the thoracic wall او د thoracic کم وال چې د دې په منځ کې وي ان ایچ ساید اف د thorax کم ایچ ساید چې پای باندې بټوین د لنګز and the thoracic wall بوي. نو راځي تاسو ته داخم دا وګورئ دا ریبس چې کوم د زموږ سره بیک سایډ ته د ورټیبرل کالم سره اټیچ وي او فرنٹ ته دغه سراغلی وي دلته کاسټل کارټیلیج ورکلی به زموږ سره د سټرنم بون سره اټیچ وي ټیک شو.
نو دلته کې که تاسو ته ما وی څه شی زموږ سره شو دا شو پلورل کیویټي موږ ویله دا غنی علاوه ویزرل فلورا او موږ پیریټل فلورا ویله میډستینم دا میډستینم څه شی دی میډیاستینم دا چې کوم دی دا سپیس دی بټوین د ټو لنګز یعنی دا میډیل پورشن دی زموږ سره د چیست دی سپیس ته دی ځای ته څه ته وي دی ته میډیاستینم وي دا ډېر زیات امپورټنت وی د دې ځای د دین علاوه چې کوم دی دا د نیب ایگزام والا لپاره ویناري ایگزام لپاره بدی باندې اکثر کوېشن نازینو دا به ان شاء الله فردر په ډیټیل باندې ډیسکس کوم اوس راځو پیریټل فلورا ته څه ته وایي دا یو ممبرین دی مونږ هلته ویل کنه دا ممبرین د خو آوټ سایډ دی ټیک شو ان دا کم چیسټ وال دی دا ریډ کلر چې تاسو وینئ دا ریډ کلر دا چیسټ وال دی ردی دی انر سایډ ته یعنی دا کلر چې کم تلی دی دا یعنی دا تاسو وینئ دې ته وایي پیریټل فلورا یعنی دا ممبرین د چیسټ وال سره اټیچ دی یو بل ته وایي ویزرل فلورا څه ته وایي دا د ارګن سره اټیچ وي د دې لنګ ته تاسو وګورئ د دې لنګ سره چې کوم دا ممبرین تاو شوی دی دا ممبرین دې ته وایي ویزرل فلورا او د چیسټ انر سایډ چې کوم دی کم تاو شوی دی ته وایي پیریټل فلورا او د دې په منځ کې یعنی د دې ممبرین او د دې په ممبرین باندې منځ کې چې را کم سپیس دی دې ته وایي پلورل کیویټي وایي دې ته څه وایي پلورل کیویټي د دې مثال داسې وي که تاسو وګورئ مونږپلی واخلئ نو مونږپلی چې کله تاسو کولاو کوئ نو دننه چې کوم دا سور پوستکی وي هغه د مونږپلي نه مکمل تاو وي نو دقې مثال شو د ویزرل فلورا چې دا د ارګن نه تاو وي مکمل او بیا چې کوم د بهر که د خړ پوستکی تاسو والی دا شو چیسټ وال او د خړ پوستکی به تاسو دننه وګورئ یو سپین شان پوستکی تاو خو هغه بالکل د دې سره اټیچ وي پته داسې نه لګي په اسانه نو دقې تسوي د سپین سایډ چې کوم سپین پوستکی لري دقې ممبرین ته بسوي دي ته پیریټل وي دا تاسو لپاره یو مثال شو نو ویزرل فلورا چې هغه د ارګن سره بالکل اټیچ وي مکمل ورسره ټچ وي او بیا پای کې لږ سپیس وي او د سپیس نه ورخوا چې کم د چیسټ وال دننه سایډ چې کم ممبرین تاو دی نو هغې ته به څه وي پیریټل ممبرین او د سینې دې منځ ته چې په کوم ځای کې وي نو دې ته به څه وایي دې منځ ته دې ته وایي زموږ سره میډسټینم وایي ټیک شو او ډایفرام چې تاسو وګورئ نو دا یې بیک دا لاندې سایډ ته چې کوم دی نو څه دا ډایفرام دی مخکې ځو اوس راځو structure of the thoracic wall. The thoracic wall is covered outside by the skin and the muscles. د موږ سره thoracic کوم وال چې د سینې نو دا outside په څه باندې مشتمل دی په سکین باندې او مسلز باندې which attach the shoulder girdle to the trunk. بدی کې چې کوم د زموږ سره د شولډر چې کوم دا اټیچ وي د سکیپولا وغیرہ په مدد سره د چا سره د ټرنک ته د ټرنک هم وایي صحیح شو it is lined with the parietal flora او د څه شي دنه سایډ ته څه شي parietal flora وی هغه ماته اوس ته باس وکړو most important پکې دا شو چې د thoracic wall is formed posteriorly څه شي posterior شاته طرف ته بر thoracic wall څه شي دا بچ کوم د vertebral column ټیک شو anterior مخ ته بسوي by the sternum bone بوي ټیک شو and costal cartilages بوي ټیک شو lateral side ته بر ribs او intercostal spaces وي superiorly وي بره طرف ته مونږ وي neck ور سره اټیچ وي نو البته کې چې کوم د suprapleural membrane با اټیچ وي او inferiorly لاندې side ته نو لاندې بس شي وي زموږ سره diaphragm بوي که تاسو دلته کې دي ته وګورئ ان anteriorly زموږ سره څه شي anterior مخ طرف ته د سره sternum bone دي costal cartilages دي ribs دي lateral side ته ټیک شو ور سره انټرکاسټل سپیسز دي او چې بیک سایډ ته وګورئ نو بیک سایډ ته ورټیبرل کالم دی ټیک شو نو دا څه شي وي دا زموږ سره څه جوړي thoracic cage جوړي زموږ سره thoracic wall چې دی هغه جوړي ټیک شو superiorly چې کم دی نو موږ ویل چې د کې بسوي suprapleural membrane بره سایډ ته به وي بره سایډ ته د دې ځینه بره بدلته کې بس شي suprapleural membrane به ټیک شو او دلته لاندې به دې ته ساټیچ وي دې ځګونو کې به دې ځګونو کې به داسې دې ته صحیح ډایفرام نو ان شاء الله ډایفرام هم ډیر زیات امپورټنت دی نو په دې باندې به هم فردر مخې ته به راځي ان شاء الله په یو باندې به پورا باس کوو یعنی دا تاسو وګورئ نو superiorly چې نیک سټ ته یعنی بر په سر چې کوم دی دا د سره اټیچ دی او لاندې چې کوم دی د ځګینه لاندې به ابډامن سټارټیږي نو دلته کې چې کوم دی نو ډایفرام اټیچ دا شاته thoracic کم کې چې زموږ سره کم thorax دی دا غي سره اټیچ اوس ازو sternum ته چې sternum سشته وي sternum چې کوم دی د پوزیشن څه شي دا mid line of the anterior chest wall دا په کوم ځکه وي دا موجود زموږ سره mid line دی ته چې بالکل سینې باندې منځ کې به چې تاسو ګورئ دا سینې باندې منځ کې چې کوم دی دا یعنی دا mid line باندې sternum چې کوم دی موجود دی دا flat bone وي هموار به وي تاسو وګورئ نو دا چې بالکل flat bone دی ټیک شو
دین علاوه دا ډیوایډ کیږي په 3 پارټس کې به دا ډیوایډ شوی مینوبریم کې باډي اف د سټرنم کې زیفاید پروسس کې 3 پارټس کې ډیوایډ شوی دي ته سوی دي مینوبریم دي ته سوی دی یو ته وای مینوبریم ټیک شو دا رینی دی مینوبریم چې کوم دی ته وای ټیک شو دی ته وای سټرنم باډي ورته وای ټیک شو او په دې اخیره کې چې دا چې کوم دی نو دی ته سوی دی بونته دی ته وای زیفاید پروسس ورته وای ټیک شو دا په دې 3 پارټس کې چې کوم دی دا ډیوایډ شوی اوس مینوبریم باندې باس کو نه داره اپر پارت of the sternum دی د sternum کم یو پارت دی اپر بهرنی پارت دی ټیک شو articulate with the body of the sternum at the manebrosternal joint and with the clavicles دا چې کوم د چا سره اټیچ شوی دا چې وګورئ دا مینوبریم شو دا بون ټیک شو دا اټیچ شوی دی چا سره دلته کلیویکل سره اټیچ شوی دی دلته کې وګورئ ټیک شو او دلته کې د مینوبروسترنل جاینټ په مدد سره د دې جاینټ په مدد سره دا چا سره اټیچ شوی دی د کم سټرنم باډي چې کم دی هغه سره د مینوبروسترنل جاینټ په مدد سره چې کم دی نو دا څه شوی اټیچ شوی وي ټیک شو بل چې کم دی فرست کاسټل کارټیلیج اینڈ د اپر پارت اف د سیکنډ کاسټل کارټیلیج آن د ایچ سایډ تاسو دلته وګورئ دا یې فرست ریب دی نو دا شو دا فرست کاسټل کارټیلیج شو نو دا ور سره اټیچ شوی او د دې سیکنډ ریب د سیکنډ کاسټل کارټیلیج د دې صرف د اپر پارت نه د دې زینه بر تاسو وګورئ دا لاین دا سیده تللی دلته کې دا سیده دا جاینټ دی نو د دې د اپر پارت د دې سره څه شوی اټیچ شوی It lies opposite the third and fourth thoracic vertebra چې کله تاسو vertebral column ته وګورئ بیک سایډ ته ټیک شو نو په تل او فور تورسیک ورټیبرا چې کم دی نو هغه پوزیشن باندې مخ ته به کم بون پروت سټرنم بون مینوبریم بوي سوري سټرنم نه مینوبریم به چې کم دی راو د دې پوزیشن سره دا اپوزیټ وي چې د تل او فور تورسیک ورټیبرا ته اپوزیټ وي نو دا د پی ام ډي سی والا لپاره امپورټنت نه نه بي والا لپاره چې دا پوزیشن هغه ته معلوم وي خلاصو باډي اف د سټرنم ته باډي اف د سټرنم چې کم دی دا ارټیکولیټس ملاویږي د چا سره ابو وذ د مینوبریم مینوبروسترنل جاینټ سره د مینوبریم سره بر چې کوم د مینوبریم سره ملاویږي د چا په مدد سره د مینوبروسترنل جاینټ په مدد سره ټیک شو below with the xiphoid process at the xiphosternal joint سره چې کوم د xiphosternal joint سره دا کم joint چې دلته معمولی دا ځخکارین دی joint سره دی په دی joint سره د چا په د دې joint په مدد سره چا سره ملاویږي د sternum کوم باډي چې نه دا د xiphoid process سره ملاویږي دینه علاوه چې کوم دی on each sides with the second to seventh costal cartilage د دې کتا سو دوه طرفونو ته وګورئ د second نواله یې د دې زینه سٹارټ شوی دی دا second third fourth fifth sixth seventh costal cartilage کوم دی دا وګورئ تاسو د دې سره شری اټیچ شوی دی د چا سره د sternum باډي سره ټیک شو اوس راځو د دې تل فارت چې کوم دی دایني تاسو چې کوم دی نو دا sternum bone دی مکملینی دا چې کوم دی جګولر ناچ دی دې ځګی ته وای ټیک شو د دې نه علاوه دا مینوبریم پارت دی ټیک شو د sternal angle هم وای ټیک شو د ته باډي دا ټیک شو د ته سوی زیفاید پروسس ویندا په 3 کې ماته واستوي چې دا ډیوایډ کیږي اوس او زیفاید پروسس باندې باس کو چې زیفاید پروسس شي it is a thin plate of the cartilage that becomes ossified at the its proximal end during the adult life دا لول کارټیلیج به داسې بون شي سخت شي ورسته چې کله انسان څومره عمر کېږي د عمر سره no ribs or costal cartilage are attached to it دې ته چې کوم دی س ribs نه وی attached دا چې دا زموږ سره دا بون نه لري دا د دې جوړ نه کده دا بون چې دی دې ته وایي زیفاید پروسس ورته څه شي ورته زیفاید پروسس ټیک شو د دې سره چې کوم دی سر ریب سره اټیچ نه وي د زیفسترنل جاینټ لایز اپوزیټ د باډي اف د 9 thoracic vertebra دا په T9 اپوزیټ پروت لکه thoracic vertebra یې دا شاته زموږ سره thoracic vertebra ټیک شو نو دا 9 نمبر thoracic vertebra د دې سره ولته فرنٹ ته سوکي زموږ سره زیفاید پروسس بون وي او د دې سره سر ریبس چې کوم دی نو اټیچ نشته دی ټیک شو دا شو زیفاید پروسس اوس راځو موږ سټرنل انګل ته یا انګل اف لیویس ټیک شو it is formed by the articulation of the manubrium with the body of the sternum دا چې کوم دی ته وایي ټیک شو دا رینی انګل اف لیویس دی ته چې کوم ځکه manubrium او sternum body چې ملاویږي دی انګل ته سوی دی ته وایي څه شي انګل اف لیویس دا ډیر زیات امپورټنت دی ولې امپورټنت دی recognized by the presence of the transverse ridge level of the second costal cartilage and the anterior aspect of the sternum دا چې کوم دی
تاسو به څنګه پیژنئ چې کله تاسو بدی لاس وي دا د لږ موړه شانتي وي داسي موړه شانتي وي فیل کیږي دا وی زموږ سره سټارټیږي په کم ځای باندې په سیکنډ کاسټل کارټیلیج ګورئ دا سیکنډ کاسټل کارټیلیج د دې سره اټیچ شوی کنده چې به لږ موړه غونته وي په ګوتو باندې تاسو فیل کوي نو د دې ځای نه مونږ کاونټینګ کوو چې دا سیکنډ ریب شو دا تھرډ شو دا فور شو نو موږ دا انټرکاسټل سپیسز او ریبز یا کاسټل کارټیلیجز نو هغه د دین تاسو چې دا لاول معلوم کړئ د دین ورسته تاسو دین څه کوي کاونټینګ کوي نو د دې کاونټینګ په وجه باندې د دې سره ډیر زیات امپورټنس دی د دین علاوه د ټرانسفر ریج از د پوینټ فرام وچ all the costal cartilages and ribs are counted ما تاسو چې ټول څومره ribs دي او costal cartilages چې هغه د دې ځنه مونږه کاونټ کوو بل د sternum angle lies opposite the intervertebral disc between the T4 and T5 thoracic vertebra دا چې کوم دی د دینه به شاته سوي د دې ځګنه د په T4 او T5 thoracic vertebra چې کوم دی دا غي اپوزیټ په دا پروت انټیریرلی به دا پروت ټیک شو او پوسیلی به د دینه سوي T4 and T5 thoracic vertebra چې کوم ډیسک د انټرورټیبرا هغه سره به هغه په پوسټیریرلی موجود وي نوٹ یو امپورټنت پوینټ دی دا چې sternum چې کوم دی از د کامن سایت فار میرو بایوپسي sternum بون چې کوم دی دا موسټلی دوی یوز کوي سره لپاره دا میرو بایوپسي لپاره چې کله میرو واخلي نو زیاتره sternum بون نه اخلي دا یو پوینټ دی نوٹ کړئ اوس راځو ریبس طرف ته ریبس زموږ سره څومره دي دا 12 پیرز اف ریبس دي 12 ریبس دي ټیک شو 12 پیرز دي پیرز مطلب جوړه دي نو 12 دونو 24 12 یو سایډ ته دي ټیک شو او 12 بل سایډ ته دي لکه تاسو ګورئ نو دا شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ټیک شو 11 12 دا زموږ سره شری 12 ریبس دي خو پیرز دي یو طرف ته 12 دي او بل طرف ته 12 دي نو ټوټل سوري 24 دي ټیک شو all ribs are attached posteriorly to the thoracic vertebra posteriorly دا چا سره اٹیچ وي د thoracic vertebra چې کوم دي دا posteriorly چا سره اٹیچ وي دا ribs د thoracic vertebra او anteriorly پکې د چا سره وي د sternum bone سره اوس وایي د دې ډیویژن The ribs are divided into 3 categories. دا په 3 categories کې ډیوایډ کړي دي د سوي true ribs ورته وي false ribs ورته وي او floating ribs ورته وي ټیک شو راځو لاولنی true ribs ته true ribs ته سوي the upper 7 pairs of ribs are attached anteriorly to the sternum by their costal cartilages are true ribs the upper 7 نه دي د 7 1 2 3 4 5 6 7 دا که تاسو وګورئ دا posteriorly زموږ سره د vertebral column سره اټیچ وي او anteriorly دا راغلي د costal cartilage په مدد سره دا زموږ سره د دې بون سره سوي د sternum سره سری دا اټیچ شوی دي نو د دې هر یو وګورئ تاسو نه costal cartilage په مدد سره دا مکمل اټیچ شوی دي دا داسې دي لکه داسې وګورئ د شان راغلي او مکمل لدی سره اټیچ شوی دي نو دې ته وجین دي تاسو true ribs ورته وي رښتونی پختای ورته وي true ribs ورته وي ټیک شو دا 7 پیرز وي دا سوي په نمبر کې 7 وي ټیک شو بل لازم false ribs شری لکه 8 9 10 pairs of ribs are the false ribs که تاسو وګورئ زموږ سره 8 9 10 چې کوم دي د سوي false ribs ورته وي anteriorly they are attached with each other and to the 7th rib via their costal cartilage and a small synovial joint ګورا دې ته تاسو کو وګورئ 7 8 9 ته وګورئ سوري 7 نه 8 9 10 ته وګورئ دې ته وي false ribs ورته ولي وي چې دا راغلي خو د کاسټل کارټیلیج ته تاسو ګورئ نه د 10 نمبر کاسټل کارټیلیج دا راغلی د 9 سره اټیچ شوی د 9 د تلې د 8 سره اټیچ شوی به دا ټول تلې د ټرو ریب د 7 ریب چې کوم کاسټل کارټیلیج دا غي سره اټیچ شوی دي او دا څه شي دي د sternum bone سره بیا اټیچ شوی نو د وجنه د تسوي دي ته وي false ribs ورته وي false ribs یعنی false ribs کم دي نو سره 8 9 10 چې کم دي دا false ribs شو ټیک شو دته سوي false ribs ټیک شو 8 9 10 شو ټیک شو اوس floating ribs 11 and 12 pairs of the ribs are floating ribs they are free ribs having no anterior attachment که تاسو وګورئ زموږ سره دا 11 12 ribs چې کوم دي دا صرف زموږ سره شاته د vertebral column سره اټیچ وي او مخ ته د هستي سره نه وي اټیچ دا free وي نو دې د وجنه دې ته سوي دې ته کم ribs وي floating ribs ورته یا ورته free ribs هم تاسو ویل شي خو floating ribs ورته هم ویل شي دوانه free ribs یا floating ribs نو دا څه شي دي 11 او 12 چې کوم اوس راځو typical ribs are the ribs 3 through 9 دا چې کوم دی 3 نواله تقریبا
د 9 پورې چې کوم ریبس دي دا یا د ټیک شو 3 through 9 شو they are long twisted and flat bones دا لانګ وي څه شي وي دی وی لانګ وي زموږ سره ټیک شو او twisted تاو شوی او زموږ سره فلیټ وي دا سه فلیټ وي تاسو ته ګورئ ټیک شو superior border rounded and smooth د دې چې کوم superior border د یو inferior لاندې چې کوم د یو superior دا برانه هینی دا برانه border چې کوم دی ردی دا څه شوی دا با round وي بر چې کوم border دی ردی دا بسوي round وي superior border چې کوم دی خبر اینی دا د تاسو کوی نو د دې چې کوم دا superior border دی دا بر دا بس شوی دا round وي او inferior border چې کوم دی نو هغه بس شوی هغه به شارپ وي and thin او نری به وي having castle group بدی کې بسې شوی castle group وي په inferior border باندې په superior کې به castle group نه وي with which accommodates the intercostal vessels and nerves بری castle groups کې نه وي بری کې څه بری کې زموږ سره دایني castle group دی به دې کې بدی کې زموږ سره چې کوم د intercostal کوم vessels دي او nerves هغه بدی کې زیاده وګورئ دا چې دا castle ګرو چې کوم دی ټیک شو دا په انفیریور بارډر باندې په سوپیریور بارډر باندې بنوي ټیک شو anterior end of each rib is attached to the corresponding costal cartilage anterior چې کوم دی دا براغلی د چا سره د costal cartilage سره به اٹیچ وي به بر sternum سره اٹیچ وي ټیک شو a rib has a head neck tubercle shaft and angle دا ribs چې کوم دا ډیوایډ شوی دي پس کې ګوره د head به ټیک شو neck به ट्यूबरकल बवी टिक शो एंगल बवी د دین علاوه شافت شو ټیک شو او به ور سره وروسته کاسټل کارټلیج د دې سره اٹیچ شوی هډ چې کم دی هډ کې بسوي د هډ هاز ټو فیسټس دا اوس موږ د ټیپیکل ریپ چې کوم د هغه خبره کوله د ټیپیکل ریپ چې کوم دی د هغه په هډ کې بسوي د هډ هاز ټو facets for articulation with the numerically corresponding vertebral body and that of the vertebra immediately above ٹھیک شو د دې کې به two facets وي ټیک شو facets چې کوم ځای باندې دا اٹیچ کیږي دا head دی ټیک شو دې ځکه دا facets وي ټیک شو دا head شو ټیک شو دا تاسو ګور دا head شو نو دا زموږ سني superior شو او inferior شو ټیک شو دا چې articular facets دی پر د vertebral body نه دي ته facets وي دا به چا سره اٹیچ کیږي دا کم vertebral body چې را بیک سایډ نه داسې نه نیم بره او نیم لاندې superior او inferior چې کوم دی دا چې کوم corresponding vertebra د دین شاته چې کم نمبر د vertebra راځي دا غي سره به دا سکیږي اٹیچ کیږي ټیک شو neck چې کوم دی د neck is a constructed portion situated between the head and the tubercle ټیک شو head چې کوم دی دا بکم ځکه دا head دی ټیک شو neck ته سوري neck چې کوم دی د head او د توسوي دي ته وي tubercle د head او د tubercle په منځ کې چې راکمه یې سره دي ته بسوي دي ته باندې neck وي دي ته سوي دي ته سوي د rib neck ورته وي ټیک شو دین علاوه چې کوم دی the tubercle چې کوم دی the tubercle is a prominence on the outer surface of the rib at the junction of the neck with the shaft it has facets for articulation with the transverse process of the numerically corresponding vertebra ټیک شو د دې سره څه شوی دا وګورئ تاسو tubercle تراشي نو اینی بدی باندې داسې شي دا tubercle دی ټیک شو دا رچا د neck نه ورسته او shaft دی دا وي ټیک شو د دې چې نو د neck او یا د angle په منځ کې چې کوم ایریا دا ټیک شو زموږ سره دا شي شو دا neck شو ټیک شو او دا چې کوم دی shaft شو ریبو یا ورته angle چې کوم دی ردی په منځ کې چې دا کم دی نو د دې تسوي دي ته tubercle دی کوم چې articular facets وي بلکې دا زګونه وي چې دا articular facet د چا سره اٹیچ کیږي چې کوم corresponding vertebra وي شاته نه articular د transverse process of the vertebra د vertebra چې کوم transverse process دي نو دا غي سره داسې کیږي دا ور سره اٹیچ کیږي ټیک شو اینی دلته کې دا ټرانسفر پروسس دی نه د دې شاته دغه دا د دې سره څه شي اٹیچ شوی ردی رقم ټرانسفر پروسس نه دی دا اینی تاسو دې ته وګورئ دا څه شي دا زموږ سره دا ان شاء الله په اناتمی کې به مخکې واجو کله ورټیبرال کالم کوم دا ورټیبرا دا ټیک شو دا راغي باډي وغیرہ ټیک شو دا چې کاسټل فیسټ اپ دا ورټیبرال پاسینګ دا د شری کاسټل کم فیسټ چې دا چا سره دا ټیوبرکل سره سکیږي د دې سره اٹیچ کیږي ټیک شو کم vertebra number چې اقوا سره اٹیچ کی shaft چې کم دی the shaft is thin and flatted and twisted on its long axis it is inferior its inferior border has the costal groove ټیک شو تاسو ته ما ویل چې دا shaft چې کم دی نو دا ټول دی زګینه د دې انګل نه د دې tubercle نه دی خو دې ټول تسوي دي دا shaft ورته ټیک شو دا shaft دی ټیک نه ټیک شو د دې inferior surface دا دی او دا بره چې کم دی دا superior دی په دې inferior surface په دې باندې بسوي costal groove نه دا groove پکې وي دا سي
دا تاسو یې په نظر راځي دا کاسټل ګروب پکې وي ټیک شو نو دا څه چل کوي تاسو ته مل چې دا ویسلز چې کوم دی نو هغه نه او بدی کې زیکم چې زم سره څومره انټرکاسټل ویسلز دی نروز دی هغه به د غزګیمانی بیا د سره اٹیچ وي نو بره په ریب باندې چې کوم دی نو بره نه وي په سوپیریور بارډر باندې نرو او ویسلز نه وي تل دا په انفیریور د لاندینی بارډر باندې تلی وي ټیک شو angle شو the angle is where the shaft of the rib bend sharply forward ګور مطلب دا چې کوم ځکه دا مکمل نه ماتيږي دا شافت کوم دی بدی چې زیات نو دا ویکست پوینټ زم سره زیات ریبس کوم دی هغه سجل کیږي ریب زم سره بدی زبانی ماتيږي دا څه شری دا angle لیټیکشن دا ویکست پوینټ دی د ریب بدی زبانی زیات ریبس کیږي دا ماتيږي دا شو زم سره ټیپیکل ریبس چې کوم موږ باس وکړو ټیک شو وس راځو اټیپیکل ریبس کم دی 1 2 10 11 and 12 1 2 10 11 and 12 دا ریپس چې کوم دي دا پنځه ریپس چې هغه کې 1 2 10 11 and 12 دا ریپس چې کوم دي دا اټیپیکل ریپس دي لاولنی اوس موږ د یو ریپ باندې باس کو فرست ریپ چې کوم دي دا براډست اند شارټست اف د ټو ریپس دا لک پلن وی ټیک شو او ور سره شارټ هم وی دا ور دا فرست ریپ دی تاسو یې نه ټیک شو دا لک پلنم دی او شارټ وړو کې وی ټیک شو بل بدی خصوصیات څه دي singular articular facet on its head which articulate with the first thoracic vertebra دا چې کوم د first thoracic vertebra سره اٹیچ کیږي او بدی باندې سنگل یو صرف facet په یو ځبانه د چل کیږي اٹیچ کیږي ټیک شو has scalene tubercle for the insertion of the anterior scalene muscles and two grooves for the subclavian artery and veins دي کې وګورئ دلته کې تاسو وګورئ anterior scalene muscles دلته اٹیچ کیږي او middle scalene muscles د نو دی لپاره دلته کې خپل فیسر چې کوم دی هغه موجود دي دلته کې داسې کیږي اٹیچ کیږي د دې نه علاوه چې کوم دی بدی کې څه وی grooves وی for the subclavian artery and the veins د subclavian artery veins لپاره بدی کې خپل grooves وی ټیک شو نو د دې د وجنه دا ډیر زیات امپورټنت The first rib is clinically important because of its close relationship with the subclavian artery and vein. نو دا ځکه امپورټنت دی چې د یو close relationship دی چې د subclavian artery سره او د vein سره ټیک شو راځو سیکنډ ریب ته second rib چې کوم دی it is longer than the first rib دا first rib نه غټ وی it has two articular facet on its head بدی په head باندې بدوي دا غي باندې یو facet او بدی باندې دوا facets وی which articulate with the bodies of the first and second thoracic vertebra دا T1 او T2 سره چې کوم دی thoracic vertebra first او second thoracic vertebra سره کیږي اٹیچ کیږي 10th rib چې کوم دی it has a single articular facet and articulates with the 10th thoracic vertebra 10th number rib چې کوم دی نو هغه چا سره اٹیچ کیږي زم سره د 10 نمبر کوم thoracic vertebra چې دا هغه سره اٹیچ کیږي 11 او 12th ribs چې کوم دی there is a single articular facet وی دی کې صرف یو articular facet وی on their head د دې په سر باندې and has no neck or tubercle خو ردی چې کوم دی neck او tubercle نه وی د دې ټیک شو د تاسو ګورئ دا زم سره چې کوم دی atypical ribs دی لکه فار ایگزامپل دا شو نه فرست او سیکنډ ribs دی دا شو ټیک شو 11th rib شو 12th rib شو کنه دا atypical ribs دی ټیک شو او دا 8 نمبر کوم دا typical ribs دی ټیک شو نو بس بدی کې دا ډیفرنس دی دا ډیفرنس لګ نوٹ کړئ او زیات پکې چې یار دا 1 نمبر سه امپورټنت 2 true ribs ستوي false ribs ستوي او د دې ribs اناټ مسنه ستاسو یادوي ټیک شو راځو costal cartilages ته costal cartilages ستوي د costal cartilages are where bars of the cartilage that shear the cartilage نه جوړ وي that connect the upper 7 ribs to the lateral edges of the sternum and the 8 9 and 10 ribs to the cartilage immediately above دې ته کاسټل کارټیلیج وي دا بلو کلر چې تاسو یې نه دې ته سوي کاسټل کارټیلیج وي دا زموږ سره چل کې دا ریبس د شاره طرف نه چې راغلي 1 2 3 تاسو یې نه تاسو په نظر ای دا دې کاسټل کارټیلیج سره اٹیچ دا کاسټل کارټیلیج دا سو کې اٹیچ کوي د چا سره د سټرنم بون سره دا سکه اٹیچ کوي ټیک شو نو cartilage of the 11th and 12th ribs are in the abdomen musculature ټیک شو بدی کې چې کم دی اوس یو خبره کو چې بدی کې دا 8 9 10 ماته اوس ته ویلو چې کم دوم سره فالز ریب زیره دیره کارټیلیج زیده یو بل سره اٹیچ کیږي د 7 سره اٹیچ به د کم سټرنم چې د هغه سره دا اٹیچ د 11 او 12 دا چې کم دی نو دا فری تاسو ته داري دا ښکاری دا فری په ابډامن کې دا هیڅ چا سره نه
نه اٹیچ کیږي چا سره دی اٹیچمنٹ نه وي شوی. د کاسټل کارټلیج پرووایډ د الاستیسټي اند موبیلیټي اف thoracic wall. د دې فنکشن سره د کاسټل کارټلیج دی له په ساه غستو کې لینیزم د چست موومنت کوي کنه نو دا الاستیسټي ورته لګه پرووایډ کوي نو دا چست چې کوم دی د کولاویږي بنديږي نو دا چې کوم دی پرووایډ کوي الاستیسټي پرووایډ کوي. صحیح شو سیسټا موبیلیټي او د thoracic wall ته چې کوم دی هغه ته موبیلیټي چیرې موومنت وکړي ټیک شو او الاستیسټي ورته پرووایډ کوي نو د وجنه بیا په ساه کې د کې مسله نه وي کته سو برس کې یو کس داسې مضبوط غاړې ورکه فول زور په وکي او هغه ساه غستو ته پرو نه دی نو موومنت نو که خیالو کې هغه به سانه شي چې تاسو ولته کاسټل کارټلیج چې کوم دی هغه موومنت سټاپ کې نشي کولای بیا موومنت نو دا کارټلیج د تاسو پته چې دا د بون په شانتي هارد نه وي ان اول ایج د کاسټل کارټلیج lose some of their flexibility due to superficial calcification نو چې کله بوډاګان شي عمر ډیر زیات وشي نو پای کې زموږ سره د لږ به شي سخت شي د چې calcification د وجنه superficial calcification به د کوشي د هغه د وجنه به دا لږ سخت شي. اوس راځو joints of the chest wall د chest wall چې کوم jointونه دی پای باس کو نو لاولنې د menebro-sternal joint دا چې کوم د cartilaginous joint دی between the menebrium and the body of the sternum دا ماته ستو وختي مو چې د menebrium او د body of sternum په منځ کې چې کوم joint a small amount of angular movement is possible during respiration بدی که هم لږ movement وی چې کله موږ respiration کو دا تاسو ګورئ چې نه menebrium شو ټیک شو د sternum body دی په منځ کې چې دا کم joint دی joint تاسو menebro-sternal joint وته بدی کې معمولی movement هم راځي چې کله موږ ساه اخلو ټیک شو د xiphosternal joint چې کوم د cartilaginous joint between the body and the xiphoid process of the sternum دا زموږ سره د body او د sternum د xiphoid process په منځ کې وي ټیک شو. It is usually fuses with the body of the sternum during middle age دا چې کوم د middle age کې چې کوم د نو د سره چې فیوز شي نو د دې کې دا joint نه لري دا د ته سوې xiphosternal joint چې کوم د نو هغه دا دی ټیک شو نو دا چا په منځ کې د xiphoid process په منځ کې او د sternum body چې کوم د هغه په منځ کې ټیک شو. مخکې زو joints of the ribs joints of the head of the rib the ribs head مونږ وختي وایو ټیک شو چې یار دا هغه یو پارت دی نو په دې head باندې چې دا head د چا سره joint کیږي first and the three lowest ribs have a single synovial joint with their corresponding vertebral body دا چا طرف ته چی وي د زموږ سره لاولنې او ورسته چې کوم دی دا چا سره اټیچ وي دا vertebral body سره شاته طرف ته چې کوم دی اټیچ وي ماته تاسو وخت وي چې مخ د sternum تر غلي شاته vertebral body the head of the second to 9 د دویم رب نواله تقریبا د نهمه پورې چې کوم دی articulate کیږي with the help of synovial joint with the corresponding vertebra and the vertebra above it دا چې کوم دی نو چا سره اټیچ کیږي د ورټیبرا سره شاته طرفنی د تلی او د ورټیبرا نه چې بره کم دی نو دا غي سره اټیچ کیږي نو ګور که تاسو دې ته وګورئ دا یو ری براغله ټیک شو دلته دا اټیچ شوی دی نه دا مختلف لیګامنټس دي نه دا یو ورټیبرا دا بل ورټیبرا دا ټیک شو دا یو ورټیبرا شوله وصحیح شو ګوره دا یو ورټیبرا شوله دا بل ورټیبرا شوله نه دا یو ری براغله ټیک شو دلته وګورئ دا جاینټ شوی دی مختلف لیګامنټس دي د فیسټ چې کوم واقع ټیوبرکل چوته مونږ وایي د خپل لیګامنټ ساټي چې د دې سره د قصې لیګامنټ ساټي چې د ردی په مدد سره د دې سره سوي اټیچ شوی د خپل ورټیبرا سره دا سوي اټیچ شوی ټیک شو. نو دا و چې را سیکنډ او نایټ چې کوم دی ارټیکولیټ کیږي زموږ سره چا سره میلاویږي جاینټ with the corresponding vertebra څومره شاته چې د کوم corresponding vertebra دي هغه سره دا میلاویږي او ان vertebra above او بره چې کوم vertebra وي دا هغه سره there is a strong intra-articular ligament سینې ماته اوس چې بری کې ligament پوي that connects the head to the intervertebral disc دا چې کوم دی intervertebral disc سره سچر کې دا head چې کوم دی کنیکټ کوي ګوره تاسو دې ته وګورئ دا یو vertebra شول دا بل دا دا ښکار دی چې انټرورټیبل ډیسک دی نو د دې دا هډ دا دی کنه دا ریب راغلی دی ټیک شو د دې دا هډ شونی دی لیګامنټ سچل کړي دی بالکل سترونګلی دی سره سره کړي دی اټیچ کړي دی ټیک شو. Joints of the tubercle of the ribs ځینې موږ وسداوی د tubercle of the ribs articulate with the help of synovial joint with the transverse process of the corresponding vertebra چې د دې vertebra کوم transverse process دي د هغې سره چې کوم د دې transverse process دي ټیک شو دا شو کوم transverse process یې د دې سره داسې شوي دا اټیچ شوی وي ټیک شو. دا چې کله تاسو د ورټیبرا اناټمي وایو نو بیا تاسو سمجھ ته راشي ټیک شو. This joint is not present on the 11th and 12th rib په 11 او 12 باندې چې کوم دی هغه exceptionally په هغه ribs کې به چې کوم دی نو دا joint پسوي دا پکې نه وي ټیک شو. مخکې زو
joints of the ribs and the costal cartilage. اوس موږ وایو یاره joints of the ribs چې کوم دي او costal cartilage وایو. دا زموږ سره ګوره دا زموږ سره ریب دی. فار ایگزامپل دا 1 نمبر ریب راغلی ټیک شو دلته کې جاینټ یې جوړ کړی چا سره costal cartilage. دا joints موږ اوس وایو ټیک شو. نو these joints are cartilaginous joints with there is no movement is possible. بدی کې movement نه وي. بری joints کې سوي بری کې دومره movement نه وي ټیک شو. د دین علاوه راځي joint of the costal cartilage with the sternum ټیک شو. اوس دا joint یادې چې یاره دا ګوره costal cartilage شو کنه دا sternum شو ټیک شو. نو د دې سره چې دا کم جاینټونه دي نو اوس دا joints یادې به دې باندې لږ بحث کوو. دا چې کوم د first costal cartilage articulate with the manubrium by the cartilaginous joint that permit no movement. ګوره لاولنې چې کوم دی نه دا راغلی دلته کې چا سم manubrium سره چې نو بدی کوئی movement نه وي ٹھیک شو. دا حرکت وی نه کوي. The 2 to 7 costal cartilage articulate with the lateral border of the sternum by synovial joint. ګوره دا چې وګوره د موږ سره د سیکنډ نه والا دا 2 شو 3 شو 4 شو 5 6 7 کنه دا شو زموږ سره چې 6 او 7 یعنی دا راغلی دا ټول چاته اټیچ وي دا لیټرل ساید د چا د sternum بون دی لیټرل ساید سره دا سری داری اټیچ وي د sternum lateral side ته ټیک شو. In addition the 6 7 8 9 and 10 costal cartilages articulate with one another along their borders by the synovial joint. د کی کتا سو ګورې ماته اوس اوم ویل چې یاره بری کې کم دغه چې دا 8 9 10 چې مونږ کوم ویلو ټیک شو. نو دا چې 8 9 10 چې کم دی تاسو ګورئ دلته کې راشي ګوره 6 نمبر شو 7 شو 8 9 10 ټول وراچیلی دا دارینی دوم بدل تخپل جاینټس جوړ کړي دا د یو بل سره دا ټول سدي لګیدلی دي. 9 10 نمبر د 9 سره 9 د 8 سره 8 به تلې د 7 سره نو د 7 د ډایرکټ تلې د کم sternum باډي سره ملاو شوی د چیم راغلی او که بدیزي کې تاسو ګورئ نه دلته هم د خپل جاینټس دارینی 6 او 7 هم جوړ کړي دي ټیک شو. نو دا دوسه چل کړي د خپل جاینټس دوی جوړ کړي. د cartilage of the 11 and 12 ribs are ended at the abdomen musculature. ما تاسو چې کم 11 او 12 چې کم دي نو دا رس سره نه وي اټیچ شوی دا فری وي ټیک شو. ان شاء الله ثانک یو. او ردینه مخکې چې کم ټاپکس دي په تورکس کې نو هغه ان شاء الله په پارت 2 کې کنټینیو ساتو. والسلام.